Bismillahir Rahmanir Rahim. Nanda class pipto the unit number 9 awalani topic the average jo si the average na samajlab de no the average definition ta sta pa board bandi nikali shivi de average is a way to distribute given values into equal parts ho average da musar da si o tarika da si da musara sa number sa figures ho da musar pa barabar isu ki taksimi average ta munga pa urdu ki ausat wayo The osat matlab da shu the average ho. Like tas le basa asan yo misal the cricket match darkam. For example the cricket yo match the lasu warun match the. Par un mani over ke 10 runs shu pa balki 15 shu pa balki 8 shu pa balki 9 mukhtalif shu o pa lasu warun ke 80 score jo shu 80 score ho. No mung sawa yo alak over osat bi sumra de. No osat formula da ra shi mung ba da tol chi sadi da bung ba khul ke plus hu. جمع بے کو چی سمرا فگر تعداد دے پا آغی بے تقسیم کو یعنی اس سی رنزون پا لسو اوورونو کی جوڑ شو نو دا اس سی رنزون دا ہمون سر جمع شو یعنی یو اوور کی دس او بلکہ پندرہ دا رنزون پا خبرو کی پلس شو جمع شو نو دا مونگا پا دی اوورونو با دی تقسیم کو یعنی دا دس اوورو میش دے پا دس یہ تقسیم کو نو مونگوائی اوور او ست اٹھ دے دا شو دا ایوریج کانسپٹو اور دا ایوریج دا پارم دا پارم لے دا سم آپ کوانٹیٹیز ڈیوائیڈ بائی نمبر آپ کوانٹیٹیز ہو تاسول زی یو بل مثال در کوم فار ایگزامپل یو کس تے دا اغه 15 سبجیکٹو کی اغه ایگزام ورکو پر دی 15 سبجیکٹو کی دا فار ایگزامپل 400 نمبر واغستلی چی 400 نمبر واغستلی مونږ وایو چی پر سبجیکٹ ایوریج سومره دی نو دا 400 ټوټل نمبر چې راځم شوی دی 400 تی راغلی نو 400 به مونږ په دې پنج باندې تقسیم کو نو اغه به مونږ سره د یو پیپر ایوریج شي د یو پیپر به اوسط شو اوس راځو ایکسرسایز طرف ته But question number one ki why find the average of the following. Mungle mukhtalib kisma numbers rakri di. O the numbers ba munga average malumu o sad ba malumu. To the average da para mungsara da formula ra sum of quantities divided by number of quantities. Yine shi mungle da kami number rakri di. Da ba awal munga pakhpulu ki plus ku. د پلس کولو نه پس ته دی نمبر او تعداد څومره دی 1 2 3 4 5 6 نو دا به مونږ بیا په 6 باندې تقسیم کو دا دلته په فارموله کې ما ویلیو فټ کړل اوس دا مونږ په خپل کې پلس کو تاسو ګورئ 4 پلس 3 نه 7 راځي 7 پلس 5 نه 12 راځي 12 پلس 2 نه 14 پلس 2 نه 16 پلس 2 نه 18 نو 8 دلته او 1 بدل ته ولیکو دینه پس 1 پلس 1 نه 2 پلس 2 نه 4 پلس 3 نه 7 پلس 4 نه 11 پلس 5 نه 16 نو د دې د موږ سره راغی 168 نو د دې ټولو د جمع نه 168 راغی دلته به زه 168 ولیکم او دا به دلته 6 ولیکم دې نه پس په دا 168 دا به زه په 6 باندې ډیوایډ کما چې د دې نه سره شي اوبه زمونږ ایوریج 168 اور 6 تاسو ګورئ 6 په 2 باندې کیږي 6 2 ز 12 که په 3 کوم نو دینه بیا 6 3 ز 18 راځي په 6 سیوا کیږي بیا په سبټریکشن کو دینه په 4 راشي دا 8 په ولز دلته راکوس کما بیا 6 ل چکل مون په 8 کې ضرب ورکو 6 8 ز 48 هو د دې سبټریکشن نو مون سره 0 راځي نو 28 دا د دې ټول نمبرو ایوریج شو زبدل دولی کوم 28 دا مون سره ایوریج راځي تدیر لپاره سیمبل ای استعمالول شي بیا په پارت بی کې مونږ له دا فیگرز راکړی دي تدی به مونږه ایوریج معلومو نو بالکل هغه شان سیم ټو سیم طریقه دا اول ما فارموله ولیکله ایوریج اس ایګول ټو سم اپ کوانټیټیز ډیوایډ بای نمبر اپ کوانټیټیز نو دا چې کوم نمبر سیدا ما په پلس کې ولیکل 12 پلس 16 پلس 26 پلس 42 اوس تدی ان سو تعداد ما سره 4 دی 1 2 3 4 نو دا به زه په 4 باندې ډیوایډ کوم دا اول زه پلس کوم دلته وګوره 2 پلس 6 نه 8 راځي 8 پلس 6 نه 14 راځي 14 پلس 2 نه 16 راځي نو 6 دلته او 1 دلته دینه پس 1 پلس 1 2 پلس 1 3 پلس 2 5 پلس 4 نه 9 راځي ته دینه موږ سره راغی 96 هو نو سو په دلته ولیکم 96 اور 4 دینه پس په دا 96 زه په 4 باندې ډیوایډ کوم زه په دلته ولیکم 96 هو ډیوایډ بای 4 نو تاسو ګورئ 4 2 ز 8 راځي بیا دلته 1 راځي دا 6 فور از دلته راکوس کما نو 4 4 ز 16
مونږ سر د دین راغې 24 نو د دې ایوریج مونږ سره راغې 24 زه به ولیکم ایوریج از ایکول ټو 24 او دلته اوس یونټ کیلو ګرام دی نو کیلو ګرام به دې سره زه ولیکم. اوس په پارسی کې وګورئ بالکل هغه شان نمبرز یې را کړی دي دلته اوس سره یونټ سانتی میټر دی او د دې به ایوریج معلومو. نو هغه فارمولا دا ایوریج از ایکول ټو سم آف کوانټیټیز ڈیوائڈ بائی نمبر آف کوانٹیٹیز. نو اول دا نمبر مونږ په خپلو کې جمع کړل پلس مو کړل دلته اوس ته دې انسو تعداد څومره دی 1 2 3 4 5 دی نو دا به زه په 5 باندې ڈیوائڈ کما. نو اول دلته ما په خپلو کې دا نمبرې جمع کړلې پلس مې کړلې دا چې کله ما پلس کړلې د دې نه ما سره رالو 75 هو نو ما دلته 75/5 ولیکو دینه پس میں 75 ہو دا په 5 باندې ڈیوائڈ کو چې کله د ډیویژن د تقسیم عمل او شو د دې نمو سر 15 راغې نو 15 شو ته دې نمبرز ایوریج ہو نو ایوریج از ایکول ٹو 15 سانتی میٹر. اوس په پا ڈی کې وګوره مونږ له دا فیگرز راکړې دي نو د دې په مونږ ایوریج معلومو اوم هغه طریقې سره مونږ فارمولا لیکلې دا په فارمولا کې چې کله مونږ دا ویلیوز پټ کړلو دا مونږ بیا په خپلو کې دلته پلس کړلو چې کله دا پلس شول ته دینه راغې 115 او دا مونږ په 5 ڈیوائڈ کو ځکه چې تدې تعداد 5 دی 1 2 3 4 5 ہو. نو چې کله دا مونږ پلس 115 هغه مو په 5 دلته ڈیوائڈ کړل 115 چې کله په 5 باندې ڈیوائڈ شو دینه مونږ سره راغې 23 نو 23 راغې تدې ایوریج ہو نو ایوریج از ایکول ٹو 23 لیٹرز. کچری ستاسو دا ویډیو خوښ شوی دی ویډیو لایک کې کمنټ وکړئ او ویډیو شیئر کړئ. تھینکس فار واچنګ.